پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دا غرباء دا خدمت کل کاروان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دا غرباء دا خدمت کل کاروان دے منائی عنوان دے عیدگاہ ویلفیئر فاؤنڈیشن نمزدی آغازو سن 20 اپریل رمضان کار کی سرفرازو شوے رجسٹریشن سن 21 کی ممتازو اس پکھل ویلفیئر سوسائٹی دے عیان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دا غرباء دا خدمت کل کاروان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر پکرونا کلوی خدمت کڑے دوی پدغا سماد مجبورو کفالت کڑے او منہر دور کی سخیان و معاونت کڑے دوی تا پا خدمت رازی اللہ غنی سبحان دے منائی عنوان دے دوی نا پا خدمت رازی اللہ غنی سبحان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دوی معاونت ہمیش دا کنڈو یتیمانو کڑی دا ہر غریب بچی خدمت پا درد بیمارانو کڑی فخر ہمیشہ پا قوم یلد زوانانو کڑی ہر کارکند دے تنظیم پا منا پالوان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دا غرباء دا خدمت کل کاروان دے منائی عنوان دے دوی پا تعلیم میدان کی کڑی امدادون دیا دوی پا وجہ کلی مودل رو خور ودون دیا یا پا علاقہ کی نور فلاح خدمتون دی دا ٹین کرا کری فلاح بہبود دا دوی پہچان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دا غرباء دا خدمت کل کاروان دے منائی عنوان دے دوی سیلاب زدورونو تال ترسی دلی دیا سلور سو کورونو تایی ہر سرا سوالی دیا دوی پد خدمات باندی ہر انسان منالی دی دا ہر غریب دا احساسات ترجمان دے منائی عنوان دے پکھل ویلفیئر سوسائٹی کارزم الشان دے منائی عنوان دے دا غرباء دا خیستہ کل کاروان دے منائی عنوان دے راشد تنظیم تلاس پلاس کی ورکول غواړي مینا او خلوص تم دنیا باندې ویشل غواړي
چرته چې مظلوم اوسې ځانو ناراض ول غواړي کړه هر بندا ته یې په مینا د اعلان دی مینا یې عنوان دی پکل ویلفیر سوسائټي کار عظیم الشان دی مینا یې عنوان دی دا د غربا او د خدمت کل کاروان دی مینا یې عنوان دی یا احسان اللہ فاروق اشت دے عالمان پکیا فخر مو پدید چیل روح کلی زوانان پکیا اشت دے عیادار خود در خادم دار میدان پکی دغی کی جذبات دغا خلوص دار انسان دے منائی عنوان دے پکل بالفی سوسائٹی کار عظیم الشان دے مینائی عنوان دے دا غربا او د خدمت کل کاروان دے مینائی عنوان دے زما غیرت مند مسلمانان ورو دا پکل ویلفیر سوسائٹی یقینا ستاسو د دې سیمې د غریبانو ترجمان تنظیم دی تاسو ټول ته مې اپیل دی چې دې تنظیم سره لاس پلاس اوګه په اوګه ودرېږئ